بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم فرمان علي دی او زه الجنت اسپتال ان انفرټیلیټي سنټر صوابۍ کې از ایډوانس سیمینار کې کار کوم. نن به موږ تاسو یو داسې مېلمه سره ملاقات کوو چې هغوی د افغانستان د لغمان نه موږ ته دلته راغلي دي. هغوی یو میاشت مخکې هم راغلي وو د علاج په سلسله. هغوی ته مخکې د دې ځای اډرس د ډاکټر سارا ګل سرجیکف یو ملګري ورکړی چې تاسو لږ هغوی له ورشئ. د ماشومانو مسله وه، اووه کاله د دې شي وو چې د دې ماشومان نه وو. هغوی ډېر زیات دې خوا خوا ګرځېدلي وو په مختلف ډاکټرانو باندې او دغه دی خو دې ته څه کامیابي نه وه میلاو شوې. نو دی دوباره مخکې تقریبا د مارچ کې دی رالل فرسټ ټایم د دې وزټ و ډاکټر سارا ګل څخه چیک اپ دپاره. نو ډاکټر سارا چې دی ته چیک اپ وکړو نو دی ته هغه مونږ پوره هارمونل ورک ورته وکړو، لکه د کې چې دی نو هارمون پروفایل راځي، هایګوسي راځي چې کوم ایډوانس پروسیجر دی د ټیوبس دپاره چې دی کې مونږ ته د ټیوبس پته لګي. او دویم چې دی نو د ایډوانس سیمن ټیسټ مونږ ورته وکړو چې کوم په جنت اسپتال کې مونږ کوو. د هغه ورکپ نه بعد د دې ټریټمنټ هم چې دی نو ډاکټر ابراهیم صاحب نه د میل چې دی نو شروع شو او د فیمیل چې کوم دی هغه ډاکټر سارا چې دی نو پوره ورکپ چې کوم وکړو د هارمون امبیلنس میډیسن ولیکل ورته او د یو میاشتې دپاره د میډیسن وخوړل. بیا د دې هسبنډ څخه ټایم شارټ و ځکه دی چې په یوروپ کې مزدوري کوي، هلته به ځي او مطلب دلته پاکستان کې هم ویزې ختمېدو دی ته یو میاشت وه. نو میډم وایي چې د دې ایډوانس پروسیجر طرف ته ځو، IUI طرف ته ځو. نو دې ته موږ IUI پلان کړه چې کله IUI پلان کړه په 27 مارچ باندې دې ته IUI وشوه. نن دی دویم وزټ دی دی راغله، دې ما سره رابطه وکړه، ما وایي تاسو راشئ ټیسټ وکړئ. دی نن رالل او بیټا ICG ټیسټ وکړو. الحمدلله د دې بیټا ICG ټیسټ پازیټیو راغی. راشئ لږ دی سره موږ ته خپل څه خبرې. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ادم خان دی، زه د افغانستان نه یم او په افغانستان کې د لغمان نه. نو موږ راغلي پاکستان ته د علاج دپاره. بیا دلته موږ ډېر زیات پاکستان کې وګرځېدو، چا به چې ناټویس ته لاړ شئ. نو ناټویس ته لاړو، هلته کې مې علاج سټارټ کړ. هغوی موږ 3 میاشتې مسلسل وغوښتو. نو هغه علاج چې کله مکمل شي د هغې موږ ته څه ښه رزلټ رانغی، لکه میلاو نه شوه. نو بیا بل چا مشوره وکړه چې تاسو دغه ته ټکسلي ته لاړ شئ. ټکسلي نه مې علاج وکړ. بیا چا واپس پېښور ته ولېږلو چې هلته کې ډاکټر شیرین ګل د هغې ته لاړ شئ. نو هغې نه مې علاج وکړ. تقریبا 9 کال زما د واده روان دی. خو بیا دلته کې چا موږ ته وایي چې میډم ډاکټر سارا ګل چې دې نه علاج شروع کړئ او دې سره به چې دی ډېرو خلکو ته چې دا ښه رزلټ میلاو شوی دی. نو د الحمدلله دلته چې راغلي تقریبا میاشت به کېږي چې دی نه موږ علاج سټارټ کړی او خاص لکه په دې مارچ کې. او نن موږ ته ډېر ښکلی رزلټ دا دی لکه زما په لاس دی. موږ ته چې دی ماشاءالله رزلټ ښکلی میلاو شو او ډېر زیات شکرګزار د الله پاک نه او د میډم ډاکټر سارا ګل نه او د دې د ټیم نه ډېر زیات شکریه ادا کوو چې موږ سره چې لکه ډېر اخلاص او خپل همت او مدد یې موږ سره وکړ او ډېر زیات خوشحاله یم. الحمدلله.